السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. د زید رضی اللہ تعالی عنہ او د حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ د نکاح مسئلہ بیانیدا. پرونتا سودا خبر بیان کړی وا چې کله حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ د رشتے د بارا سوال جواب لے گو حضرت زینب پسی. نو زینب رضی اللہ تعالی عنہ بخپل باندی ام او د دی رور عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ دوالو د دی خبر نے انکار کو چچر د زمنگا دا خور دیو اعلی نسب والا خاندان والا او بل طرف ته چې کوم دی نو یو غلام د دې نکاح دا به څنګه وشي، لهذا دا رشته موږ ته منظور نه ده. نبی علیه الصلاة والسلام ته چې کله خبر واپس داسې راغی او ما پرون تاسو ته ویلي وو چې دا زینب چې وه نو دا د نبی علیه الصلاة والسلام د پوپو لور وه، د امیې لور وه. انو الله جل جلاله د غیاتونه مرو لېګل چې د ایست یو مؤمن سړی او د مؤمن خزر لپاره دا خبره جایز او مناسب نه ده چې کله الله او د هغې پیغمبر یو فیصله وکړي د یو کار نو بیا د دې لپاره اختیار د دې خبرې څه پاتې شو چې دی په هغې کې شونچ را او کمې کوتای کوي. چې کله هغې ته دا خبر راغی د دې آیت پیغام یې واورېده نو دواړو دا خبره وکړه چې آو دا رشته موږ د به سر سترګو باندې قبول ده. دا الله جل جلاله په علم کې د مخکې نه داسې وه چې د زید او د زینب سمې به نه راځي، ځکه د روزي اول نه هغه خبره داسې طرف ته لاړه چې سمې او بنیاد چې کوم دی نه هغه داسې دغون ته کې شو
لیکن اللہ جل جلالہ دا وعدہ دا دی دوارو چکو دا دیو خاص حکمت پا بنیاد بانے کو او آ حکمت داو چپ آغا زمانہ کی دا جاہلیت دا خلقو دا یو سوچو دا رواجو چې د متبنا زوی متبنا به ځان لنیول او دا کم مونږ چوتا خلق د لدر کی خلق وی دا پلان کی زوی دی ته بشریت کی متبنا وی نو عربو بعد متبنا زوی د خزی سره نکاح داسې نه کو لکه د خپل زوی خزی سره چې نه کوي څنګه چې د خپل زوی خزه باندې ځان لسه ګڼي انګور ګڼي نو داسې به د متبنا زوی خزه چې کوي نو انګور ګڼله الانکه شریعت کې دې ته انګور نشي ویلې نو الله جل جلاله د هغه نظام او قانون د خدمولو په بنیاد باندې دا فیصله وکړه چې زاد زید سره بل نکاح وکړو نو چې کله د زید او د دې سمیرا نشي او دا زید را دې ته نو طلاق کی نو بیا به نبی علیہ السلام سره نکاح وشي نو دې دنیا ته به دا یو خبر ورکړی شي چې د متبنا زوی ښځه که حرامه وي نبی علیه الصلاة والسلام ورسره نکاح نه کو نو الله جل جلاله په حقیقت کې دا ټوله معامله د دې لپاره کوله نو چې کله واده وشو نو حضرت زید به راغی رضی الله تعالی عنه او نبی علیه الصلاة والسلام ته به ووي وی جی سمی نه راځي هغه ورې ما سره وخت نه تیری زما د هغې دا د اختلافات دي هغه دا خبره کوي زه دا خبره کوم چې کله یو زنانه د روز اول نه چې کوم دی نو سوچ غلط شو نو دغه ښځه بیا دې خاوند سره پاتې کیدی نشي دا زه جرنل د معاشرې خبره کوم ګوره د زینب رضی الله عنه د زید خبره نه کوم رضی الله تعالی عنه هغه ځان له یو مسله وه هغه الله پاک داسې غوښتل الله د جل جلاله داسې بنیاد دې ته تړلو چې د زید نه پاتې شي او نبی علیه السلام یې وکړي چې عالم ته دا قانون بدل شي دا رواج ختم شي زوز دو معاشری پا حوالی سر جنرلی خبر کوم چه گلا دیو جنائی پا زین گی دا خپل خاون یاد دی خاون دا کور یاد دی خاون والا خلق دا کمزور اخکارشو نو دغی جنائی بیا دغا خاون سر کور راتلل دا دیر مشکل وی دا دی دو وجه نا دا طول نا اول خو گره دا سوچ پا کارده دا پیکر پا کارده اوس د دې اف ام د وجه موږ سره دا مسئلې ډېرې زیاتې راځي په دې لږې ورځې کې څو مسئلې رالی بای دې خبره باندې لږ غونته سوچ او فکر کوئ چې کله تاسو یو جنۍ کویدن کوئ او دا بالغ یې د دې نه تپوس کول دا لازمي دي کله یو الګ له تاسو کویدن واده کوئ او دی چې کوم دی نه بالغ دی نو د دې نه تپوس کول دا لازمي دي لکه کدورای کې صاحب د کدورای وایي چې یو جنۍ نه تپوس وکړی شو فساکاتت او باکت او زهکت دا یا چپ پاتې شوا یا دی وته تاوی چیر پلان کی دی رشتی لرازی منگ سے چلو کو دی او خاندل غلی ہونتا کی یا دی چکم نینو دا سی پیو طریقہ او جلل چگا و خوشحال خو جلائی دی فراق اکلا چیر مور پلار نبو جودا کی کم نو دا دی پا حق کی چکم نینو سشیری اجازت دی خو لیکن اوسنۍ زمانہ کې جنای چې کوم جناکای چې دی دا اوس جری دی د خپل فیصله خو اسانه کول شي کولاو کول شي د هر دور او د هر وخت په خپل مسلې د نمنن نه یو شل کاله مخ کې داسې دور چې نه به جنای چا خبرول او نه به جنای خبر و او بیا به چې کوم نن رشته شي و خو هغه وخت داسې و چې هغه جنای به بیا به کوي چې چونج رانه کول اوس حالات داسې طرف دلول چې اکثر جنګای پر رشتو باندې رستو خپي او باغی کی اختلافات پیدا کی گی یو دو دلی زمخ کی منگ دی چا خبره کی لڑو دک کا خبر ہوا ام دا شان خبر ہوا دا دینا مخ کی ماتا چکم نین دیده کی نزدی او کلی دی دا غین سوکرال لو پریشان ام دک کا خبر ہوا زما محترمو گور پدی خبرو بانی دیر زیاد چکم دینو خیال ساتی زکا دا رشتت دی دی زوی دو پارکی دا رشتت دی لور دو پارکی زان دو پارکی نکی نزمون خلق دا لک نتا پوسونو کی یا جنائی نتا پوسونو کی سره د دینه چې خپ دی باندې پوئیږي چیر رستو به د دی دا کف برابر شي او کنه د دی دواړو به سمې راشي او کنه خو د ځان د خوشحالولو دپاره په میس کې چې کوم دینو خپل یا تعلق وي یا رشته د هغې د خوشحالولو دپاره نه هغه وقتاً رشته وکړي نو رستو پای کې لوی فساد پیدا شي په ځای د دې باندې چې خیر دې خور شي نو شر دې نه پیدا شي هغه رشتې هم ختمې شي
او ور سره چې کوم دین هغه بره تعلقون هم ختم شي سوره سوره مونږ ولیدل چې یو جنای او دالک د پلار د تعلق دی پای کې رشتہ کړی دا او دغه سمې رانغه د پلار هغه تعلق هم ختم کی یا چې کوم دین دی جنای کور او دالک کور رشتہ د مخ کې ناروانه دا او دغه مور او پلار په زور باندې پیدا رشتہ وکي ان بیا هغه سمې ونخري ها هدایت دادی چې الگ لا جنای له مور بلار کوم رشتہ کین دی کی خیر دی دا ډیر افضل ده دی کی افضلیت دی خو که بل فرض اغه پی رضا و خو ډیر زیات غوره ده خو که چری د روز اول نه د اغه بنیاد غلطی دن بیا تاسو کوشش کوی چې زور او جبر په موږ یو رسو دی مسالې پیدا کیږي بل لا زینو کی موږ داسې ولیدل خو برابر جنای به واده بشي الگ بو توجه نه ورغی چې دې معلومات وګولی ما دې ته په لومبای رز ویلو صدا نه کوم خدای مال په زور کوله دا دې پردې تور سره سره ظلم کولی دا دې پردې تور سره سره زیاتی کولی الک نم دبوس کول اگر رضا معلومول د جنای نم دبوس کول د غیر رضا معلومول دا هیڅ پختونه د چې په دې کې څوک جبرو کی چروس ته ټول عمر د پاره کور په دار کیږي او د جلاګانو د انګولاګانو سر مخه مخیږي د هیڅ پختونه منګ به پختو دنه ګورو موږ خپل شریعت ته ګورو او زمونږ شریعت چې کوم نه جنای اجازه چې کوم نه داسه غیب او غار نه دی ګڼلې دالک اجازه دی چې کوم نه غیب او غار نه دی ګڼلې او د الله شان زمونږ په معاشره کې دالک نشل پیری ته پوس کیږي دی پلان کې دی کارور شو کنه ادا سي د جنای دی ویګو کنه خو ګلور خور په سر اشتراک شین دا موږ یو ډیر لوی غیب او غار ګڼو او دا غینه ته پوس کول موږ خو موږ لور خور نه به ته پوس کو داس ګناه خو نه دی کدا غینه ته پوس وکړی شي نو رستو به معاشره بادای د دې د وجنا په دې بازي خبرو کې اوس ډیر احتیاط کول پکار دي بل دې د ویلې کیږي د زماني مسلې دور دور سره دا بدليږي ماوي د نن نه چې کوم نه یو شل ډیر ښه لمخ کې کته نظر اچي نو په هغه زمانه کې به اکثر جنې کې ودن کړي شي وي د پدم نه و جنې د پدم نه و چې دا ځي چاله ورکلم کم ځای کې ورکلم بس ور میکړه خبره به ختمه وا به خوشاله و د مور پلاره پیسله پیسله و اوس دور رورو بدل شو اوس خلق د مشرانو په سلو باندې اغه شانتي رضاني چې څنګه مخ کیو یا به مخ کیو پلار یو مور خبر وکړه بس کشرانو وی سیدا اوس څنګه کم دین دی روغو کې چې ورشي دی خبرو کې منده ته پتو لګي چې اوس د کور چې کم دین کشری ځان له پیسې لای د مین زمي ځان له پیسې لای د مشری ځان له پیسې لای امور پلار غریبانو خو صرف چې کم دین هغه کلاس پوری غي خو صرف دغه په او باندې او کې دغه په نه باندې نه کوي د دې د وجنا د معاشري د امن د پاره بيدا کوي چې او تور سره مجاړوي چې تاسو بغیر د تپوس نه غو کوي او زویر دک کوي چې ما و د ویرو زمانه د خو خامو د ویرو زب بل کوم نو دینه فساد جوړیږي دغه شان د جنین هم د تپوس کول په کار دی نو ګوره دی کې ورستو فساد نه پیدا کیږي دا مې یو جرنلی مسله زین دراله یو خبر رااله دا مې زګه وکړه او ډیر لکانو جنګای داسې دي چې رشتہ به وشي بیا وې د زمانه د خوخه جنای وې د زمانه د خوخه ولی دغه هیڅ غیب نشته بس د زمانه د خوخه نو اولی الله له جواب نور کې په سب بنیاد باندې مسلمان تکاږي ها الګ دم دای د دې په کوم بنیاد باندې ته پردې تور سره چې کوم دینو کاږي او دوه د سپګ ګوري بد ود ګوري خو خو نه خوخ بګینی الله تعالی فرمای فین سنگ دی وا آسان تکرو شین یا دا خو دی آیات خو بل ځای کې راځي کچره تاسو بد ګڼی دی خزل را ان ویج علی الله فی خیر کثیر الله به تعالی نور خیر نړی ورواچي نیک اولاد بدل در کی نور بدل در کی خیر بدل در کی د دې په برکت سره باندې دنیا پراخه کی انو خیر دې د الله د رضا لپاره باندې ناکام کی وری دو نو محترم په معاشره کې دا مسلې نن ډیر شي وی دا ما چې وکړه دا خبر زکه مې وکړه چې موږ له مخې لراشي څوک ټلیفونو کې څوک راشي دا خبر نن ډیر شي دا یاره جی بس دا دی انا الک ته جمع کینو یاره جی دې مال په زور کړو ما دا ټیم ویلو زمانه دا خوغه اولی داسې کوي که جنایم دا پوسو کو یاره جی دې زمانه ورته پوس نو کړې سي ور کړو بس ما ته پته نه وا ما خو ویلو چې بدا سي الک ته نه و دیګم نو بیا رستو دومره پسلی د غمور پلارم جاړي رونه خويندې م جاړي فساد پکې پیدا شي دی وجه مونږ د شریعت په لار باندې زو چای کې مونږ د فساد او مسلې نه پیدا کیږي بهر حال حضرت زید رضی الله عنه براغ نبی رسول الله دی وی جی ګور سمې نو خوري زمونږ سمې ناراضي او نبی علیہ الصلات والسلام تم د قرائن نه پتو لګی دا چې د زید رضی الله عنه د زینب رضی الله عنها د مزاجونه د سیدی چې د دې اوسه کېدل نه کیږي خو نبی علیہ الصلات والسلام سر بد دې خبر یره و د دې خبرې فکر بو کچره بل فرض او المحال حضرت زید د زینب پری خدا نو د زینب تسلی به بالکل په سبانه ونی شي ما سیوا د دینه چې زو سنګا وکم که زید لګی دو او زینب رضی الله تعالی عنها له طلاق ورکړو نو د
د دې د اوصل ابزای د پاره به واحد د کلاری چې زه به سر نکاح کوم نو دا به له خوشحالیږي ګینده به د دنیا په یو نعمت باندې خوشحاله نشي. نو نبی علیه السلام سر به غم داو چې یاره زه خو سر بیا نکاح کولی نشم، زما خو د متبنا ښځه زه خو سر نکاح کولی نشم. نو دې وجه به نبی سم بار بار وی خیر دی وی ساده، خیر دی وی ساده، خیر دی وی ساده. الله وی تا چې کومه خبره وړه کې په ټوله نامه ښکاره کوله اوس پرې پوه شوی یم دا مقصد دی. ګورئ وایز یاد کا وقت تقولو چې تاوی للذی آکستا انعم الله چې انعام کړی دی الله تعالی علیه باغ باندې الله پہ انعام کړو سو بتوفیق الاسلام الله علیہ السلام ورکړو وانعمت علیه دا انعام کړو باغ باندې بالعتاق تا دا غلامان آزاد کړو. نو ماوی دی غلام النسب نو خو کاپلی والے د مور نه دختوله بیا په اوکاز مانډای کې خرڅ کړو. انار خدیجه رضی الله عنها ورو واغستید خدیجه لره واستو اغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته هدیه کو. نو نبی علیہ السلام آزاد کو نبی سم سبه خدمت کو وانعم دا ته انعام کړو علیه باغبانی امسک علیگا او ساته رضان سرا زوجګه بیبی خپلا تابو ته دغه خبره کوله دا خزر رضان سر او ساته واتق الله او یری گد الله تعالی نا ها واتق الله او یری گد الله تعالی نا وتخفي وتخفي دا پټول پی نفس کا پسلستا کی پنفستا کی ما اغه خبره الله جل تعالی مبدی هی خکار کون کے او اغی لرا تا چې کوم خبره ځان سر پټوله الله غ سرګندوله. نو نبی علیہ السلام کوم خبره پټوله د کومه تاسو وی چې د نبی علیہ السلام مقصد داو کچری زید رضی اللہ تعالی عنہ لگیدو او زینب لے طلاق ورکو نو د زینب په بالکل چکم دینو سشی خفغان پیدا شي او د دې خفغان د خدمتو واحد علاج بم دای د دې د اوصلب زای واحد علاج بدای چې زو سر نکاو کوم اوس خو سر نکاح زکنه شم کولې چې باغه دور کې بخلکو د متبنا خزی سر نکاح نشي کولې دا به انګور غاڼلې شو نو زب سکم. الله وی منګه کولم دک چې د قانون او رواج په ختم شي ودخش الناس او طیری دی د خلکونه د الزامات او د اعتراضات د خلکونه تا سره غم د دیو چې خلک غزدي سره نگاه کوم نو خلک برامن الزام لګی اعتراضات برامن یو کی داله څنګه پیغمبر دی والله احق الله تعالی ډیر حقدار دی ان تخشاه چې تیرو کی دا غنه. الله وی اصل حقدار دی رسوک دی الله. فلما قضى زید هر کلا چې برک سید رضی الله تعالی عنها عنه من ها دی زینب رضی اللہ تعالی عنہ وطورن حاجت یعنی طلاق چا معنی پا طلاق سر کڑی دا نو زوجنا کہا من پنی کاکلا تا تا ها دا بی بی دا بی بی می تا تا پنی کاکلا دستر پارا لکن لا یکون دا پار دی چنشی علی المؤمنین اپ مومنانو باندی خرجن سگونا فی ازواج ادعیائهم پا نکاہ دا خزو دا متبناگانو دا دی کی ازا قدو چکل دی پورا کی من ہننا دا دینا وطورن حاجت لرا. اللہ وی دا میں اگر رواج ختمو اگر رسم میں پتابان ختمو چکلم یو سڑے اولے کی دو او دا خپلے بی بی نیت حاجت پورا کو او دے پری خدا او دے رچا متبننا دے انو د دغه متبنا د غپلار کدی سر نکاح کین کول شي مونږ یی سوال دغه نظام ختم کوم د دې لپاره می دا ټول ترتیب کو. وکانا امر الله د کار د الله تعالی مفعولا کړه شوی دا د الله په علم کی دا یو شوی کارو او د الله په علم کی دا چې کوم نن یو فیصله وا خبر مانی پوه شویو دی کی جلالین یو تفسیر کړی دی خو هغه پیغمبر علی السلام د شان سره مناسب نه دی د دې وجه نه حاشیه د جلالین وغیرہ ټول پاغي باندې رد کړی دي. قشيري ويو هاذا اقدام عظيم من قائله وتفريط بحق النبي صلى الله عليه وسلم پوه شوي بیا ځان لکه ګوري وی ګوري جلالین دی کی کوم تفصیل کړی دي انا غله کوم ته کی دغه نه بار دي خناک نه دي فلا مخا استاد وګوري کنه دا خو بس د آیت مقصد شو د آیت معنا شو او غرض شو په قران کریم کې د زید رضی الله تعالی عنہ نه علاوه د بل ایس یو صحابي نوم چې کوم نه ذکر شوی نه دی. په قران کریم کې
د زید رضی الله تعالی عنہ نه علاوه د ایستیو صحابی نوم نه ذکر صرف د ابو بکر صدیق اشارتا نوم ذکر شوی دی اذ یقول لصاحبه لا تخزن په هغه وخت کې چې اوی تا خپل ملګری ته ملګری خپاکی غما حال د ذکر دی باقی بینیم یو صحابی ذکر نه دی سیوا د زید نه دا د زید دانوم الله اولی ذکر کو په قران کې نو علماء په کې یو خبر لري نقطه لیکلی دا وی چې در دې وخت پورې به خلکو زید د سوي زید بن محمد زید بن محمد زید د محمد زوی صلی الله علیه وسلم خو چې کله غیت راغی ادعوهم لآبائهم هو اقصد عند الله تاسو راوبه لی دی لره پلارانو د دی ده تاسو دی زید دی ته نوم اخلی انو داموای چې زید بن محمد زید بن حارث وایا خپل پلار دی منصوب کوا پوهیږی کنه او دا متبنا پلار ته دی منصوب ګول دا چې کوم نن ګوره دغه دی بے انصافی دا او گناہ دی دا سے من کوئی نو خام خاد زید رہ تنہون چھے دا نبی علیہ السلام نسبت کٹ کے دو نا دیر پریشان ہو او دا پریشانے ختمی دل یو پدی کے دل چھے دا اللہ پا کلام کے دا نم راغے ناغی سر دا پریشانی ختم شوا تسلی ہو دا ملاو شوا گن دا خفگان و پریشانی دا ختمی دو نوا چھے کل زید رضی اللہ تعالیٰ نو حضرت زینب لطلاق ورکو او عدت ختم شو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سوال جواب د نکاح د بارو لیگو او د دې نکاح اسمانونو کې شوی لخص زوجنا کها په نکاح کلات پکتی لره نو زینب رضی الله عنها فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مونږ کر راتو نو आवाज به وکو کوسه کې به ټوخه وکو دروازه به وډه بوله او په کوم ارز باندې چې زما او د نبی علیہ السلام نکاح په اسمان کې وشو او نبی علیہ السلام مونږ رادن نشن بغیر د आवाज نه د کشن نو ما سر فکر شه پیدا چې څه چلې چې نبی علیہ السلام بغیر د आवाज نه د کشن دراغي د معمول له خلاف څه چل بشوي وی جما ته وی چې زینب زما ستانی کا الله جل جلاله په اسمان کې وکړه د دین آباد حضرت زینب بیا نور بیبیانو باندې نسائی شریف کې حدیث ته پنور بی بیانو بی پخر کو وی زمانی کا باسمانون کے شوی دی حضرت غیشی بوی زما پلار دی نبی علیہ السلام دوستو او زبا کی روا دی شیو نبی علیہ السلام دا یعنی پیغلا او دا داغی وقت پل فضائل بیان کلل نو دی بوتا واز ورکو وی عیشی زمان نکا باسمان کے شوی دی او ستاسو نکا پا زمان کا بانی شوی دی پوشوی پی ما كان على النبي دا سلورم خطاب دی نبی علیہ الصلات والسلام دا نبی علیہ السلام ته الله وی د مخالفین و اعتراضات ته وګوره د کوم کار حکم چې دا د کول شي بس ا پورا کوا دا د الله تر طرفه ری او چا اعتراضات واستغه ته وګوره ما كان نشتري على النبي پیغمبر صلی الله علیه وسلم معنی من حرج الزام او سگونا فيما باسكي فرض الله چ مقرر کړی دی الله تعالی له د دربارم سنت الله دا عادت الله تعالی دی فی الذین باردا کسانو کی خلو چی دیر شوی دی من قبل اوروان دی وکان امر الله دی حکم د الله تعالی مقدر مقدورا مقرر شوی دے حکم د الله تعالی قدرم مقدورا پہ سلام مقرر کړی شوی دا د الله تعالی نه شوی الذین آگسان یبلغونا چې دی تبلیغ کوي رسی دا صفت دی دا صفت دی الذین آگسان یبلغونا چې دی رسی رسالات الله پیغامات د الله تعالی دا صفت دی رسو آغا مخ کی ذکر شکن سنت اللہی فی اللذین خلو من قبل نصر اللہ تعالیٰ وی کم خلق چی دا اللہ پیغامات خلقو ترسی دا اللہ دا دین خدمت گئی ویخشونہو او یریگی دا اللہ نا ولا یخشونا دین یریگی حدن دیس یو کسن الا اللہ ما سیوا دا اللہ نا وکفا باللہ کابید اللہ تعالیٰ حسیبا حساب کو ان کے
مقصد دایت داري چې کوم خلک د الله د دین پیغامات خلکو ته رسي د الله د دین تبلیغ کوي دی باندې ټول باعث او يرسوي د الله تر طرف وي د غیر يره پدې ني د الله د دین په اجرا کې دی چې کوم نن ولا يخافون لومتا لايم دی د مخلوق يره نه بر د کوي ان به مخلوق يره بوچ کی ولا يخافون لومتا لايم وكفى بالله حسيبا كافر الله تعالى حساب کو ان کے دا کم خلق چې پتا باندې اعتراضونه کوي الله بدین پورا پورا حساب غواړي الله بدین پورا پورا تپوس کوي ما كان محمد ابا احد من رجالكم دا سلورم خطاب د مؤمنانو ته او د مخالفینو د اعتراض نه جواب دی ستاسو دا اعتراض لغوه دی ځکه چې نبی علیہ الصلات والسلام په نارینو کې دی او بالغ سړی پلار نه دی تاسو دا سوال کوئ دا اعتراض کوئ چې زید رضی الله عنه د نبی علیہ الصلات والسلام زوی دی او دغه ښځې سره نکاح کول د نو په کار نو دا اعتراض تاسو غلط دی ځکه د نبی علیہ الصلات والسلام نارینه اولاد او خو په ماشوموالي کې وپات شوی دی د نبی علیہ السلام نارینه اولاد لویوالي ته نه دی رسیدلی نو چې لویوالي ته نه رسېدلی ګورې د کوم ځای نه راغله د نبی علیہ الصلات والسلام څلور لورګانې وې زینب رضی الله تعالی عنها رقیه ام کلثوم او حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنهن دا څلور لورګانې وې بالغانې وې واده شوې وې او د نبی علیہ الصلات والسلام سلور یادری زامنو قاسم طیب طاهر او ابراهیم دا سلور زامنو نو بازی علماء وی چی دریو سو کوئی قاسم او ابراهیم او دا طیب او طاهر چې کوم نن دادو د دې نوم عبد الله او خدای طیب او طاهر ویل قبونو سو کوې دریو او بازی وینه سلورو بنابر اختلاف کدری دی او کسلور دی خدا الله تعالی او پات کړو په نابالغوالی کې ماشوموالی کې د ختم نبوت د وجه چې په هغه دورو زمانہ کې به کم سړی وفات شو دغه زوی به بالغ او خلکو به دغه پټکی غلو وتړو لکه اوس هم په دې دور کې عالم چې وفات شي او زامن دې پاتې شي نو خلک ولا د جرازی نه مخکې د پلار هغه پټکی د زوی په سر باندې وتړي او هغه ته نسبت ورکي نو دغه شان دې به عربو کې یو دغه ترتیب را روانو نو الله جل جلاله خود نبوت دروازه بندوله په نبی علیہ السلام د دې د وجه نه الله جل جلاله نبی علیہ السلام بچی په نابالغوالی کې وفات کړل چې سوال څوک دا وهمونه کی چې نبی علیہ السلام خو وفات شوی دی خدا زوی چې کوم نن د نبوت میلاو دی نه نبوت د نبی علیہ السلام نه بعد بس ختم شوی دی ما كان محمد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ابا احد بلار دي او قسم رجالكم دنا دين استاسنا ولكن رسول الله لكن رسول الله تعالى دي وخاتم النبيين او خاتم الانبياء دي خاتم خاتم دوار راغل دي ختم عربی کی ویلے کی مہر دا سل کستاسو خیالی زمونږ د دې بورډ نه چې کومې پارچې راشي خاص کر زمونږ د وفاق المدارس نو هغه د کپړې او تیلۍ نو پای کې پارچې بندي چې بندي نو په هغې باندې هغه یو سل لګولی داسې سور غونده سلی نو هغه سل دلته نه مونږ چې پارچې لیږو بیا پې ورته مونږ لګوو اوله ګوتې وګانډو بیا پې ورته چې کوم دی نه هغه سل ولګوو او هغې پې هم د غاړې سل لګولی دا دلیل د کومې خبرې دی چې دې باندې ختم لګېدلی دی مهر لګېدلی دی نو ملګري تا ته دا پرچې در رسېدي
نو دیتا نا دا بارنا پارچه دن نشوی دا او نا تیر دن نروتی دا اللہ وی دی نبی علیہ السلام پو نبوت بانی منگ محرو لگو چی دی نبی علیہ السلام نباد یو پیغمبر چی کم دین بل لاتلے نشی او نا دا پیغمبرانو کی پیغمبر نا پیغمبری سلب کی دیشی بس دا خیری پیغمبر دی اس کدی زمانہ کی غلام احمد قادیانی را پاسی یا پا آغا دور کی مسلم کذاب را پاسی دلو اسودی عنسی را پاسی دلو نو دا ټول چې کوم دین دا سری دروغ جنان دی کاذبان دی نبی علیہ السلام فرمایي زمانہ بعد به چې کوم دین دیرش کسان دروغ جنان نازی او تاسو ودا خبره کوي چې پیغمبر یم خو ګر زمانہ بعد بل پیغمبر نشته زه اخیری پیغمبر یم لا نبی بعدی ولا امت بعدکم زمانہ بعد بل پیغمبر نشته او تاسو نه بعد بل امت نشته یو حدیث کې راغلی دی صوبان فرمایي رضی الله عنه نبی علیہ السلام فرمائل سیکون فی امتی کذابون ثلاثون زرد زمان پا امت کی با پیدا شی دیرش تر اغجنان کلهم یزعمو هر یو با خلقو تدا گمان کئی چی انہو نبی خور وانا خاتم النبی لا نبی بعدی مسلم کی دا حدیث را غلط خبر وانی پوش ہوئی نو دا نبی علیہ السلام نبات بلو پیغمبر نشتے دا ملک و حدیث مبارک پا دی خبر وانی دال دی د قران بل آیاتونو کې دې خبرو ته اشاره راغلی دي چې پیغمبر علی السلام اخیرانه پیغمبر دی او د دې نه بعد بل پیغمبر راتلو والا نشته دی نبی علی السلام فرمای بخاری شریف کې حدیث دی ابو ریس راوړ دی مثلی و مثل الانبیاء من قبلی کا مثلی رجل بنا بیتن زما مثال او د تیرو پیغمبرانو مثال په شان مثال لغه سړی دی چې دې جوړ کیو بیت لرا یو بنگلې لرا فاحسنه واجمله خسته کی غیلرا مزیدار کی غیلرا الا موضع لبنتن بزاویتن صرف د دې کور په یو ګټ کې چې کوم دین دی وی خخت ځای چې کوم نه خالی وی فجعل الناس يطوفون به ويتعجبون خلق لګیاشي دې کې چکرې لګي لکړي رخ کلی بنگلا دا او تعجب دینم کوي الکه ډیر مزیدار جوړ کړی دا چھت ډیر مزیدار دی سیرنګ ډیر خولې دی د لرګي دا کار ډیر خو یقولون دا خلق سوی هل لا وزعت هذه اللبنه چر دا خخت ویل نه لا ګولینو دا خخت ویل نه لا ګولینو نبی علیہ السلامی پان اللبنه وانا خادم النبیین سو کا خخت راړیو پای کې ولاګی بس یې کار خلاصي زم د کشان دی انبیا ټو لالل زما مثال دی اخیرا نه خختو زلا خخت په ځای باندې ولګیدم د دین آباد اوس د نبوت په دی عمارت کې چې کوم دین بل ځای پاتې نه دی بل ځای پاتې نه دی بوحترم په دی باندې خو مستقل رسالې دي د ملک و حدیث دي آیاتونه دي او علما او زمونږ کابیرو په د ملک و رسالې دي کړی دي چې نبی علیہ السلام خاتم النبیین دی د نبی علیہ السلام نه بعد بل پیغمبر ناراضي په ایست یو بنیاد باندې موږ بل پیغمبر نه منو مدار استاسو زمونږ د ټولو عقیدې وردی باندې کلک یی عقیده د ختم نبوت دا زمونږ اساس ورو ټولو ایمان دی د دې لپاره خواره مهنتونه کیږي د دې لپاره چې کوم دین اجتماعات کیږي امت ته دا خبر رسول غواړي چې بای ګوره نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخیرانه پیغمبر دی د دې نه بعد بل پیغمبر نشته نو او نشته او نراتلی شي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الله اخیرانه پیغمبر دی کده نه بعد څوک عمره پاسی او ځان ته د نبوت نسبت گئی دا به دروغجن وي دجال به وي کذاب به وي زمونږ وسلی قسمه دغه نشته دی او زمونږ د ملک هم دشمن دی او زمونږ چې کوم دی نو د آیین هم دشمن دی او د دې اسلام هم دشمن دی دا به ځان سره یاد لري ښه بس دې کې نور بحث ځکه نه کوم چې په دې کې علما هر وخت بحثونه کوي خو بس دا مې صرف د آیت سره متعلق چې کومه خبره وه هغه وکړه والله فرمایي وکان الله بكل شيء علیما دې الله تعالی پر یو څیز باندې پوه ذات ها نو ګوره خلکو دا مو وایي چې نبی علیہ السلام د خپل انګور سره نگاه کړی دی انګور خو بیاله و چې زوی وي نبی علیہ السلام نارینه اولاد نو او خو ماشومان او بچیو سړی توب ته نو رسیدلی مر رجالکم رجال دا چې کوم نن جمع د رجل دا رجل وای سړی دا هغه ماشومان توفیل تپیل ماشوم دا وای په ماشومانی کې تلو هغه د سړی توب زمانه ته نو رسیدلی چې سړی په کوم زمانه بوده کی سړی کیږي د واده قابل کیږي نابالغ الله او پات ګړو ترجمه ته بیا وګورئ وَإِذْ يَعَدْكَ وَقْتَ قُولُوا چِتَاوِي لِلَّذِي دَ پَارْدَا كَسْ
انعم الله چنعام کڑو واللہ تعالی علیہ پاغبانی بتوفیق الاسلام وانعم داتا انعام کڑو علیہ پاغبانی بالاعتاق امسک علیہ کا چھ اساتا دزان سر زوجکا بی بیستا واتق اللہ ہو یری گدلانا وتخفی پی نفسی کا تو پٹو ساتا بخپل نفس کی ملاہ آ خبر چل تعالیٰ ودخ پی تا پٹو پی نفسی کا پنفس تھا کی ما آ خبر لرا اللہ مبدی چل تعالیٰ کار کو لگی لرا ودخشن ساتھی ری دی الزامات خلقنا واللہ حق واللہ تعالیٰ ڈر حق دار دین تخشا چتیرو کی دغنا فلما قدوا زید ہر کل جی پورا کو زید تنو منہا دین و ترن حاجت زوجنا کا من پنی کا کل دی لرتا تھا لکیلا یکونا د پار دی جنشی على المؤمنين بمؤمنان ما نحرج ستنگي في ازواج دعيائهم ببارد بل لشود خلود ديكي اذا قدو چکل دي پورا کی من هن دين وطورن حاجت وكان امر الله دي امر دالله تعالى مبعولا کل شوي ما كان على النبي نشتره ببغمبر علیه صلاة والسلام ما من حرج ستنگي فيما پرد والله پاسك جبرس کل دي مقرر کل دي الله تعالى لهود در پارا سنت اللہ دا عادت اللہ تعالیٰ دے پھر لذینہ پبار دا خلقو کی خلو چی دیر شویری من قبل و مخ کی وکان امر اللہ دے امر دا اللہ تعالیٰ قدرم مقدورا مقرر شوی پیسلا اللذینہ کسان یبلعونا چی دی رسی رسالات اللہ پیغامون دا اللہ تعالیٰ ویخشونہو یریگ دا اللہ نا ولا یخشونہ دین یریگ حدن دیسی و کسنا اللہ اللہ ما سوا دا اللہ نا وکفا باللہ کافی دا اللہ تعالیٰ حسیبا حساب کو ان کے ما كان محمد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ابا احد بلار دي او قسم رجالكم د سلو استاسنا ولكن رسول الله لكن رسول الله تعالى دي وخاتم النبيين او خاتم د انبياء کرام دي وكان الله دي الله تعالى بكل شيء پر يو سيزباني عليما بوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين دعا گان منگویلی دنور درا خطو دعا منگویلی وا شروع کڑے ہم وا خنیم مو ویلی وا الحمد للہ الذی اقالنا یومنا دردی پوری منگویلی وا دا خزول سبقش الحمد للہ الذی اقالنا یومنا ھذا ولم یہلکنا بذنوبنا بس ھذا ولم یہلکنا بذنوبنا ولم یہلکنا بی ذنوبنا ترجمه وګ ورین بیا بد آسان شي الحمد لله الذي تمام تعریفون دی الله هغه ذات لرا اقالنا چې دوباره روخی جولا یومنا رز منگا ها زادا یعنی مقصد داو چې الله شپکلا د انور لرګو تیاری راوستی دا مزمون ګناونه دور ډیر دی چې منگا دا ګمانم نساتو دا خیال مم نساتو چھ بیا بم اللہ رس کی زمنگ د گناہوں د وجہ سے غذاب رانی شی اکثر امتوں مارے غذاب دری سار پو وقت کرا تو رشوی پو وقت کرا تو بیاتن قرآن کرا گلے دے خو اللہ پمنگ مانے ڈیر لے رحم کو چھ پمنگ مانے بیا رس کلا ولم یو ہلکنا او نی دے ہلاک کڑے منگ لرا بی ذنوبی نا پہ سبب د گناہوں زمنگا اللہ شپرا اس کا خوب آشپا کی منگ د گناہوں د وجہ ہلاک نکڑو بس پوشوئی پی دے مانا دا نو الحمد للہ الذی اقالنا یومنا هذا ولم یهلکنا بذنوبنا دا دعا یاد کئی سار کی وائی چ نور راخی جدا وائی چ بسور سیزون مانی دا نور لگی دور مغفرت بل اللہ تا دکئی او دا ٹول سیزون متعالی دا مغفرت دعا غواڑی سور لوی پیدا دا دیر وجن دا دعا ضرور بے ضرور چ منگ تا یادم وی او منگ وایوم خا الحمد للہ الذی اقالنا یومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا دا یاد کئی ادا وائی خان دا بیگا سملگری ما سر ملاو شو دے لنک روڈ کی دکانو ندی نو ایدہ تپوس کھو چیرا اکثر کسان دا مسئلے تپوس کئی چھے نمونگ دی دکان کے کم سودا دا نمونگ با کم قیمت باندی زکاة و باسو نو یاد لرئی یو قیمت خرید دے او یو قیمت فروخ دے نو ټولو فقهاو لیکلی دی ټولو فتاوو لیکلی دی په دې کې خوړو باس ته ضرورت نشته کومه فتوا چې تاسو را لای ګورئ ما غی ته بیا موبایل کې راواړولم بنور ټاون مې ته راواړو جامع الرشید مې ته راواړو بلې یو فتاوا ما به دې ته وګورئ دا غی لیکلی دی کولاو
چې زکات ورکې نو په قیمتي فروخ باندې ورکې قیمتي خرید دی ته وای چې ما په پینډای کې مثال کې طور پر دا پیزار په زر روپای باندې واغستو او زبه په سوابای کې چې کم دینو خرصوم په سو باندې په دولس سو باندې یا په پینزلس سو باندې نو زبه هغه د پینزلس سو زکات ورکوم تاسو ګورئ کنه دا کالی چې دی کالی نو مثال کې طور پر نن سبا دی په دوه لکه اتیس زر روپای باندې توله ده نن سبا د سرو زرو توله په دوه لکه اتیس زر روپای ده خو تیس زرګر له وړه تانې بې په دوه لکه هم پوره نالي څه کم دوه لکه کېلي ولې دی پکې څه هغه د سرو کټنګ وکړي څه پکې محنت والا پیسې کټ شي نو تانې چې واپس اخلي که نه ان تانې په دوه لکه اندازه تن چلي اوس تا سره چې دا توله کالی کور کې پروت دی زرګر یې تا نه لي په دوه لکه دی که دا توله ته جوړی په دوه لکه اتیس زره دی خو لیکن ته چې زکات ورکې نو په ده به د دوه لکه اتیس باندې ورکې دې باندې به ځان کنفیوز کوي نه بیګا یو وي زما ذهن یې نه مني ما ملګري ذهن خو چې کومه خبره نه مني ده کې د دین وي که نه وحي خو وی دی د چا د عقل او د ذهن نه باري نو د دې د وجه نه په قیمت فروغ باندې زکات دی په قیمت خرید باندې نشته او چې د کوم مفتي نه تپوس کوي نو انشاءالله دغه جواب بل درکوي نو ما خو دې وجه تاسو ته وایي چې بعضې مسلې فیه پې باندې زه وایم د دې وجه نه چې بیا خلک پرې کنفیوز شي هغه پو یقول غواړي هر یو کس سره پوره په هغې باندې ډیټیل ویل غواړي او د دې اف ایم نه چې کوم مسله موږ نه شرکو نو زما مخې ته ټول د یو ذهن خلک نه دي ناست د مختلفو ذهنونو خلک دي د چا ذهن تیز وي زر پوه شي څوک په کم پوهېږي څوک د هغې نه کمزوري د دې د وجې نه چې دلته نه موږ هره مسله نه وایو نو ما ځکه دا خبره تاسو ته مفوض کړه چې تاسو به خپل کلو کې د غټو غټو مفتیانو نه د علماو نه د امامانو نه تپوس وکړئ به تاسو ته ټول انشاءالله دغه جواب درکوي خو لیکن دا خو ټولو کتابونو لیکلي دي چې ګورې اغستلو په ریټ باندې نه ده د خرڅولو په ریټ باندې به ته زکات ورکې بیا هغې وایي چې یاره جي موږ بعضې سیزونه داسې چې لکه مثال کې طور پر یو سوټ دی موږ په دوه زره راوړی دی نو چالې په دوه نیم زره ورکو چالې په ویس سو ورکو چالې په دیری سو ورکو نو ما وایي داسې لم سم چې کوم دی د دې یو ریټ به ته راوباسي متوسط او هغه به د دې لپاره قیمت وګرځي او هغه باندې به ته بیا زکات وباسي دا نه کېږي چې شریعت تا سره زیاتې کوي چې خام خاطی و اخیری په سو خرسین پای نه یو لم سم اون تک ریټ بوله رو باسي متوسط پاغي معنی بدا ورکي خو زکات چې کوم نن دا په قیمتي فروخت دی یعنی د دکاندار د خرصولو پر ریټ دی د راړلو پر ریټ باندې نه دی ښه بس دا لنډه خبره شو دعا وکي الله زمونږ او دې ټول نه رضا شي الله مونږ ټول په دین باندې پوهږي الله دین ته زمونږ غاړه کولاو کی الله زمونږ او دې ټول په حال باندې رحم وکي چې ته به خوشحالي کې الله غکار رنوالي چې ته به خپکی کې دا غینه موسا دی الله تعالی زمونږ او دې ټول دنیا آخرت خيسته کی الله مونږ ټول مخلوق دې شر نو ساتي سور بیماران دی الله غټول صحت ورکی الله زمونږ او دې ټول جولو کې خیر واچي الله تعالی ته زمونږ نه رضا شي الله زمونږ نه د دین خدمت والی الله تعالی سور مسلمانان دی په تکلیفونو کې دی وخت کې د چا مشکلات دی الله د ټول مشکلات حل کی پریشانای یې ختم کی الله مونږ دیندار کی الله مونږ دیندار کی الله مونږ دیندار کی الله زمونږ نه د دین خدمت والی الله تعالی زمونږ جولو کې خیر واچي الله تعالی مونږ د سور خلکو رو دعاګانو د پاره ویری دی الله دغه ټول دعاګانې قبول او منظور کی الله ټول له خیرونه ورکی الله ټول له خیرونه ورکی الله ټول له خیرونه ورکی ټول مسلمانان خوشحاله کی الله تعالی زمونږ په حق کې د خیر په سلیو کی الله تعالی بلا ګڼو خلکو ماته رو دعاګانو د پاره ویری دی زمونږ یو امیر صاحب دی یار حسین ان شاء الله عمرې له روان دی الله پاک دی وته دغه سفر آسان کی الله دې بخیر سره بوزي داسې ګڼو خلکو رو دعاګانو د پاره ویلي دي الله دې ټول خوشحاله کی ټول دې الله تعالی خیر ورکی الله زموږ په حال باندې رحم وکي وصلی الله علی النبی الکریم وعلى علی وصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین دا یو خبره ما وکړه خو لږه الټه ګوره زرګر له چې ته کالی وړي نو لکه یو توله کالی چې دی نو آنن په سو باندې دی آ په دو لاکھ اٹھائیس باندې دی ته چې زرګر له وړي تانې په دوه لین ته بر دو لاکھو زکات وباسي ښه داسې قیمتي فروخ چې تانې زرګر په سو اخلي دکې زکات به وباسي د دې د وجه نه کالی که نن د خرڅېږي اگر په مارکیټ کې په سو باندې تالې چې درکوي په دوه نیم لکه درکوي تانې اخلي په لس زره په دوه لکه ته به د هغې نه زکات وباسي ښه آپ یې زرګران هم پوهېږي بیا په دغې باندې ای دته وایم ای صرف زمونږ کلي کې چې کوم دی ای صرف پتوا پرته ما پسې راوباسلی در ما بالکل هم دک کړه